ڈپٹی کمیشنر مردان محمد عابد خان وزیر کے ہدایات پر عمل کرتے ہوئے ایڈیشنل اسسٹنٹ کمیشنر سہرش نگار صاحبہ نے مردان کے مختلف بازاروں اور مارکیٹس کا دورہ کیا۔ اس دوران سہرش نگار صاحبہ نے من پسند نرخ ناموں اور ناقص صفائی کی وجہ سے کئی دکانوں کو سیل کر دیا اور جرمانے بھی عائد کیے۔ انہوں نے آزاد نیوز کے نمائندوں سے بات چیت کے دوران کہا کہ کسی کو بھی عوام کی حق طلبی کی اجازت نہیں ہوگی، ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، لائک کریں اور نیچے کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیجیے۔ آزاد نیوز۔ انہوں نے مزید کہا اور دل تک زیو دو میشتے شوی چھ زما دل تک پوسٹنگ شوی دے اور دا اس دل تک دل لگ انسپیکشن تراوتے او ماما تا کمپلینٹس راتل دا غو دریٹس بارے کے ډیر زیات نو نن ما تقریبا یو پنځه شپږ دکانونه سیل کو په دې باندې ځکه چې ما د غکړی وکنه سروے کړي وکنه چې دای دا حکومتي ریټ نه سیوا دا غوخه خرسي او دا کیما نو مونږ دا گزارش ته خلکو نه دا تاون غواړو چې لکه مونږ خدا ریټس فکس کړي د دې میټینګ پراپرلی مونږ کنوین کړي کنه نو مونږ دا وی چې په عوامو باندې برډن ناراضي اور هغه ته صفه غوخه ملاویږي او په خر ریټ ملاویږي نو دلته کې مسله دا ده چې څوک دا ریټس لیست ګوري نه او نه چا لګولي نو مونږ کوشش ته چې مونږ دې باندې دا امپلیمنٹ کو کنه چې دا ریټ لیست دې مخامخ لګي چې کم سے کم څوک ور ناراضي دلته کې وها خلی نو هغه ته د صحیح ریټس معلوم جرمانه خو صرف دا نه کنه جرمانه نه دا نه کیږي کنه چې دای هغه نه پس بیا وایلیشنز کوي کنه نو دای سره مونږ پراپر د سې دغه کو سکرای وای کو کنه چې دای ځکه چې بار بار مونږ بس شپه ورځ فنې شو راتلې کنه نو چې دای باندې عمل کوي پراپرلی نو صرف جرمانه لاک ڈاؤن غواره کې تاسو باندې کتلې زما دا ایریا چې کوم دا گنج بازار زه اوس په دې باندې پهلم سهار امر راغله ما بیا اوس ګرمي امر هوا ته ما نو ما کوشش ته چې کم دا حکومت ای سپیس دی کنه هغه مطابق موږ دا لاک ډاون امپلیمنٹ کو دا خلکو د پارم خده دا زمونږ د پارم خده او د دې د خپل لکه مونږه په عوامو باندې بوج نه چولو کنه حکومت نه غواړي چې عوام باندې بوج راشي نو لاک ډاون خو د دې لپاره لوس کړي دي نو مونږ دا تاون غواړو عوام نه چې تاسو دا ایس او پیز کم سے کم فالو کوئ د ماسک حوالے سره مونږ ډېر اویرنس کمپین زمو کو اور ان علاوه دا ماسک اچول او سوشل ڈسٹینسنگ چې دا انشور کیږي کنه